Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Katunku Zeman Freeman program Viewpoint Sara Sasu Pakitmatki Hazirium. Magru Mojudima, the Balochistan, Sarhar Kwetaki, or Deltaki, Nanmunga, Zemat Workade, the Lucia C. Masharanula, Waluchip, the Huisara, the Balochistan, Pahosusitoga, or Mulki Surtial Chikomravande, Kumchi, the Balochistan Simisara, Pahastoga, the Pokhtani Simisara, Television issues, the Pahiman Khabaroku. کتونکو د گوادر پورت افتتاح تیر ورځ شو ډیر زیات خوشاله اظهار شو ارمی چیف خپل موجود وو وزیر اعظم نواز شریف سه موجود د مختلف سیاسي ګوندونو مشران دغلته موجود ول د مغربي روټ باندې کوم قافله چې راغلی و هغه نواز شریف سه دغه تمام امور چې افتتاح وکړه اوسم د ډیر خلکو خدشات تحفظات موجود دي د سی پیک په حواله باندې په خاص توګه د بلوچستان او د پښتونخوا یا د پښتنو چې کوم بیل دی دغه په حواله ډیر داسې خبر شته چې هغه سم غور طلب دی او حل طلب دی آیا هغه تمامي خبري محترم مشرانو ته په وفاقي سطح کې یا په د مونږ کوم په ملټری اسټابلیشمنت کې خلک دی هغه ته مشرانو رسول دي او کنه او که رسول دي نو دا غوي شنوای شوی دا کنه په دې باندې خبر کو زمونږ په پروګرام کې زمونږ ډیر محترم تاسو په پروګرامونو کې د خیبر نیوز په مختلف پروګرامونو کې هغه مخکې مړ دی د پښتونخوا ملي پارټي ډیر محترم مشر صوبای وزیر صاحب او زمونږ ډیر ښه محترم عبدالرحیم زیارتوال صاحب زمونږ سره موجود دی دا غو سره په دې باندې خبر کو زیارتوال صاحب تاسو ډیر مننه تاسو خپل وخت راکو ثانک یو سو مچ ملګرو زمونږ ویم چکم ملمه دی هغه هم داوا نیشنل پارټي صوبای سیکرټری اطلاعات دی د بلوچستان چې کوم معاملات دی په دې باندې خاص جوړ نظر ساتي او بیا په 13 پښتني سیمې چې کوم معاملات دی په باندې باندې په پروګرام کې دوی هم سره خبره کوي زموږ ډیر محترم محمد خان کاکا صاحب تاسو هم سره ډیر مننه تاسو راړې پروګرام ته یو جهان مننه تر تاسو شروعات تاسو کوم تاسو د ګوادر پورت تاریخي ورستي کلاوا افتتاح وا تاسو په خپل موجود وای په غوړه زما تاسو سره خبره مو شو په فون باندې او ما خو مبارکي درکړه تاسو له چې ډیر لوی ورځ ده او ډیر لوی کامه بي پاکستان ولستر لا سکړه تاسو پارټي چې سوه شول په کوم طریقې سره افتتاح وشو په کوم طریقې سره دا یو لوی پروژه د شروعات وشو تاسو کوم تحفظات یا خدشات ول هغه ختم شول او کنه اوسم برقرار دي بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو لمخه نفرمان صاحب تاسو او ستاسو د ټلویزیون ډیر مننه وکړو ودانای کوم چې د سپیک پاکلا نن تاسو موږ مېلمان کړیو او پر دې باندې زموږ د حکومت په توګه باندې د پارټي په توګه باندې د کام په توګه باندې زموږ د ریس غواړي بنیادی تور باندې خبره دا ده چې د سپیک مجلس چې څو وخت روان شوی دی لاول ورځی زموږ په دواړو صوبو کې مطالبه داوه په خیبر پښتونخوا کې او دلته پښتون بلوچ صوبه کې مطالبه زموږ داوه چې دا لار ډیر موضوع لار ده او دا لار لنډه لار ده مغربي روټ خبره تاسو مغربي روټ او دا مغربي روټ چې دی دا دنیا ته سب کاریډور ستاته درکې پر خشکی باندې نو او لدغ سره سره د موسم په لیاز په هر لیاز ګواله هر د غزه وتلی او ډیره شارټ لاو ټیک پر دې مجلس کې چا څرنګ دې مجلس تور کاو چا څرنګ ور کاو دې مجلس ته چا څرنګ ور کاو خو اخر یې کار آل پارټیز کانفرنس وسو جی په آل پارټیز کانفرنس کې د پاکستان وزیر اعظم میانور شریف صاحب د ګردو پارټیو تر مخ دا خبره وکړه چې مغربي روټ به زموږ ترجیحي روټي او په ترجیحي بنیادو پر دې کار شروع کوو اوس بنیادی مجلس چې ما او تاسو رناشتو کوو یا وخت په خپلم دا ثابت کړل چې اول کانوای راتلل دام پر مغربي روټ رال تاسو هغه مطالبه هغه مونږ لکه نه بل سوجا و لار دغه ده موږ مطالبه دغه لپاره نه کړی چې موږ پر اسمان باندې ولار تیرول قدرتۍ شارټ او په دغه معنا د اهمیت واري لارج ده د مغربي روټ ده دا غوي خپل واده مکمل کړ او فاکړه مو دا وایو دا ته چې هر ترجمه ورته کوي
خو مجلس دادی پر دی لار روان سو ٹھیک کار دوی د دی لاری بجای پر بل ځای شروع کړی لیکن رالو پر دی لار باندې نو د ګر جان تر مخ موږ کوم خبره کوله داغه حقیقت مسلمه سو چې لار اصل کې دغه ده دغه سپلار جوړی موږ د دنیا پر لار نه اعتراض نم دغهسته او دته به د سرنګ شاور کالج غوا د سی پی ایک مخالف خلک د شدا مجلس کوي نو موږ نه د سی پی ایک مخالف یو نو موږ د مخالفت کړی دی موږ د غلار غشت بیا په آل پارټیز کې وزیر اعظم صاحب ومنل بیا ول خو په دې لار باندې د قافله غاله نو تاسو مطالبه پر شو بس یا موږ مطالبه پر سوې نه ده دا حقیقت مسلمه سوې چې لا مکمل شي او تاسو مطالبه ده موږ مطالبه ده دا چې پر دې لار به کار شروع کیږي کوریډور شکم اصل روح دی هغه بل تر هغه دغه دی پر دې به کار شروع کیږي او دا لار به جوړیږي او دا به لا ګوادر تر کاشغره دورای لار جوړیږي لوی لار به زندخ کیږي بیا نو د ریلوی ترتیب دی ریلوی به جوړیږي لریلوی ما سه بیا او صنعتي زون به جوړیږي بالکل صنعتي زون به جوړیږي اکنامیک زون به جوړیږي فایبر اپټیک به وي د انرژي چې کوم منسوبې دي موږ دلته خدای د المر را کړی دی موږ خدای خیال وجه د ملتان مر ډیر شل مر دی هغه دا ثابت سوچ دی توبه کاکړیو د توبه سگزیو د زیارتو د کلات المر د سولر د پاره تر ملتان موپید نه زردوسی اوس د مطالبه تاسو د چانه کوي په بلوچستان کې تاسو په خپل په حکومت کې په لفاق تاسو ډېر تعلق دی د مطالبه په شکل نه وایو ګر سره د مطالبه چې له چا څخه کوو خو پاکستان یو فدریشن دی او د فدریشن یو وزیر اعظم سره او یو وفاقي حکومت سره زموږ مجلس ته دی چې بیلا ځنډ پر ټول شیانو باندې تر هر چا زموږ د انرژي فیزیبلیټی کدا هوا واریده کدا المر واریده سنتی زونز په هر معنا چې هر ځای تر ټول موضوع ځایونه دی هغه موج ٹھیک د سنت لپاره پنجاب موضوع ځای کې سر دی نه د زموږ وطن دی په دې چلته ته د سنت لپاره مټیریال ګسر لري نه خام مال نه لري موږ هغه خلک چې دا ټول خام مال لري بیا څلرم خبره بنیادی دا ده چې د ریلوی د لپاره بیا دا شاتشتہ او دغه روټ تا ته د وستې شیا د پاره څلور پنځه ډیر اهم کاریډور زرکې او دغه د پاره زستا تر مخنیب صاحب دا وایم چې موږ دو ډیر سره روپی د چمن د پاره د تورخم د پاره او د واګه د پاره یو کال لمخه موږ منځوري ورکپې اکنیکي په دې خبر کو چې بورډر چې کم حساب کې خبر دا دا چې دوی منځوري موږ ورکړل د دې معنی دا ده چې دې اهمیت ستا اته به چې جوړې ده ترانزټ ټریډ د لپاره بس ولیات برابرې ده صحیح په دې خبر کو ما په څنګه کا سم عوام نشنل پارټي هم د مغربي روډ په حواله باندې خپل دریز بار بار وړاندې کړي دي او وزیر اعظم ته بار بار ویلي چې هغه خپل وعده وفا کړي کومه د کوم مطالبه یا د کوم غوښتنې شته دوی د اغستا سوم ده په کوم طریقې سره بلوچستان حکومت دا معاملې ډیل کوي په خاص توګه پښتونخوا ملي پارټي چې د پښتونو نمائنده جماعت په بلوچستان کې غړي کیږي او دا وهم لري تاسو غنئ چې د دوی د خپل حق د پاره چې کوم طریقې کار دي غوښتنه دوی کوم طریقې کار دي دا ټیک دي اول خضر ټولو مننه کور ودانای دلته درا غوښتو حنیف رحمان صاحب په دنیا کې مسلمان یو حقیقت دی او زموږ د امات ګډ جمهوریت کې هم دا یو ښکارا پیټرن دی چې ټریژری بینچز دی او مخالف د حکومت اختلاف وي نو په دې باندې خو ما په خیال ډېر ډیبیټ وسلو چې موسم ورته موافق دی شارټیسټ روټ دی د سی پیک نمخ کې گوادر کاشغر او د سی پیک اوسو جی په دې باندې زما خیال ستا پروګرام شاید موږ ته اجازه نه کړی چې موږ د دې په افادیت بنیادی سوال دلته دا دی چې دا روټ چې اوس په دې کومه خوا لاړ په وفاق کې هم او په صوبه کې هم یو امید و چې پښتونخوا ملي عوامي پارټي بدلته د دې پښتنو د ډېر عمر بعد هغه احساس مې رومیاني هغه بل لري کړی یعنی نن زه هم دا خبره کوم چې نه په حکومت کې هم نو په روډ ولاړې مطالبه کوم د سرکار نه کوم دلته لږ راجیبا یعنی دا منطق راځي چې حکومت هم وایي چې زه مطالبه کوم ٹھیک د دې لپاره ما ته د دې سی پیک په والا زه د ولی خان یو ډیر په خوا
یو دغه کوم چې بټو ماته بار بار ویلې چې خان صاحب ته کله یو یو فایل راوړه خان صاحب ته یو حکم وکړه کله چې دوی په 70s په دای کې نو چې ډېر یې تنګ کړم نو ما یو فایل ورکړو دوې ورځې بعد نیکسټ چې زموږ میټینګ وو نو وایي بټو صاحب راته ویلې چې خان صاحب زما معذرت غواړم ستا دا دوه کاغذ چې دي دا د ما د وسه بهر دي نو ویل ما تا راته ویل نو ما خو تا ډېر تنګ کړم نو هغې کې ولی خان دا ورته لیکلي وو چې په ډی آی خان ژوب کوټه چمن دا یو دا روټ دا سره لینکا او د همدې لارې د ډی آی خان د لارې د 1500 میګاواټه ټرانسمیشن لاین نو بابا لیکي چې وایي ما ورته د سرکار او د ریاست لپاره خو څه مشکل نه دی وایي نه چې در دې کې ماته څه نور چل ښکاري نو زموږ خپل دغه دا دی چې نن هم دغه روټ چې د دا کم افتتاح زموږ د ملک وزیر اعظم وکړه او زیرتوال صاحب دا مال د هغوی اتحادي دی دا روټ حسن اقبال او این ایچ ای حکام دا وایي چې دا 90% جوړ دی نو چې 90% دا سی پی ایک روټ جوړ دی نو د دې ستا اندازه لګولی سي چې دا هغه روټ دی چې د این ایچ ای کم د نن څه 12 کاله مخکې په دې په ټوکړو ټوکړو کار روان و او دې ته نن د موټروی یا د سی پیک نوم ورکول زما په خیال چې هر څو یې پله وګرځو وګرځو د ولی خان خبرې ته ځو چې دغه د پښتنو دغه کنکټیویټي چې کومه ده در ننه پورې د ډیرو هڅو باوجود هم موږ ته حکمران خبر نه زغمي جی ٹھیک خو په دې باندې موږ خبر کوو زرتوان سیمه هم تاسو کوو چې تاسو خو بحثیت د حکومت په دې باندې چې کوم ستاسو طریقې کار دی د دغه خپل غوښتنې تکمیل لپاره هغه ټیک دی کنه وړه شند مالو د مینه باد به تاسو طرف ته واپس راځو چې کوم کو اخلو وړه شند مال د مینه باد واپس راځو او د سی پیک او د ګوادر پورت په حواله باندې محترم مشران زموږ سره موجود دي دا غو سره به نور خبره کوو دونکو پروګرام کې به ته هرکلی زرتوان سیمه کاکا سیمه کوم خبره کوي هغه خو بحثیت زمو ته اپوزیشن مې ما یو دی سیاسي ډلی بحثیت مند یغه خپل خبر وکړه او د خپل مطالبات اظهار هم وکړ تاسو په خپل حکومت کې او تاسو بار بار دا خبره وفاق ته هم رسولې دا نواز شریف صاحب تاسو د محترم مشر سره ډی تعلق دی او زما په خیال تاسو به سره متفق یې چې د محترم مشر د نواز شریف صاحب په حق بیانات د جمهوریت په حق بیانات هغه څنګه پټ نه دی د دومره هر سا دومره نږدې تعلق باوجود په حکومت کې د موجودګۍ باوجود ستاسو خبر نه منل کیږي تاسو نه غنئ چې ستاسو سیاسي حیثیت چې هغه په دې وخت ډیر کمزورې ده حنی فرمان صاحب ته د وزه څنګه تحلیلې د پر خپل ځای باندې محمد خان مجلس کښې شولې درته وی کله ترڅو پوری چې د حکومت خبره ده یا د نواز شریف خبره ده یا زموږ د اتحاد خبره ده کاته جمهوریت ته ځې جمهوری سیستم ته ځې نظام ته ځې نو موږ د صوبې په توګه په داسې حالت کې یو چې یوه پارټۍ هم دلته په صوبه کې په ځانګړې توګه حکومت نشي جوړولی او چې ته له چا سره حکومت جوړې د حکومت علایي سره جوړېږي د هغو بیا خپل ضرورتونه او تقاضې وي موږ د ضرورت لاندې دلته یو حکومت تشکیل کړی دی د دې حکومت موږ برخه یو د هغه حکومت هیڅکله دا معنا نه ده چې موږ به تر خپلو ملي ګټو تیریږو دغه ضرورت چې ستاسو کم دی دغه ضرورت په بنیاد تاسو حکومت جوړ کړی دغه حکومت د جوړولو مقصد خو د عوام ګټه وي کنه عوام ته فایده رسولی خو تاسو دغه عوام ته فایده نشي رسولی تاسو په خپل دغه ضرورت کې تاسو نه غنئ چې کمزور یا پاتې رالی که سی پیک په حواله مو خبره خالي وکړو په هر حواله چې کوي په هر حواله چې ته خبره کوي خبره دا ده چې د دې په عقله چې سړی حکومت ته راسي نو په حکومت کې چې د باندې کوم مجلس کېږي په دې مجلس کې چې نن موږ ناست یو هغه کوم شی دی چې د یو چا تر مخ موږ په هغه کې پټه خوله پاتې کېږو یا موږ په تاریخ کې پر داسې ځای درېږو چې دا ځای راغلی او په هغه کې موږ غونډه یا مطالبه یا مجلس یا ژغه موږ نه کښېښولو زه بیا دا خبره کوم ملي ګټې او
مفادات د پارټي مفادات د حکومت مفادات په صوبه کې زموږ حیثیت دا پاول ورکه مسلمه کړ سوې د یا مسلمه کړې د موږ په دا حکومت مسلمه کړې د موږ واستل موږ داویل شو چې تاسو د خپل حق لپاره د عوام د خیګړې لپاره خپل आवाज بار بار پورته کوي خو تاسو اختیار شاید دومره نشته چې دا ګټه کوټ راوړی دا بغړ دی ها ان پرمان صاحب سم مزه واځي کلیر ته کوم چې دلته په پاکستان کې جمهوریت څو چلیدلې ٹھیک بیا په جمهوریت نه چلیدلو کې د اسټابلیشمنت څو رول دی او دغه اختیارات چې دی کده چا د خیال د چالت پراته دی بس لا سروا چور واخ دلته دا سم نه ما بس خان صاحب هغه خبره پټا کړه چې زه خپل د حقوق خبره بار بار کوم زه پټ نه پات شوی زه غل نه پات شوی ما پار فورم باندې خبره کړی دا واقعي دوی د پالټي مشران مختلف خبرې کوي نو دوی شاید هغه اختیار نشته څنګه دوی وایي چې دا سینه ده چې اختیار پرو دی رواله ما او زه به هغه استعمال کوم متفقي هدا دې د ټول لوی چوکیدار یا ادراک شته دا به ولس کوي زه د زیارتوال صاحب سره په دې اتفاق نه لرم چې هغه کم فورم دی د مثال په توګه که صوبایي حکومت کمی هڅې کړې دي د صوبایي حکومت حصہ باوجود زموږ اوس موجوده وزیر اعلی د پښتنو یو ډیر مهم ایشو د مردم شماري د صوبایي بین الرحمت کم اجلاس چې کیږي د څلور واړو صوبو وزیر اعلی ګان وزیر اعلی ثناء الله زهري اولنۍ سړی د مردم شماري مخالفت کوي ٹھیک پر څنګه زارتوال صاحب ناست دی نواز شریف دا مال په وفاق کې د غوی سره په صوبه کې د غوی سره الایز دی په مغربي روټ چې کومه احساس مرومي احساس بیگانگی بلخصوص پښتنو ته ته د دومره څلويشت کلنې وژنې باوجود په فاټا کې او په پښتونخوا کې او په بلوچستان کې دا مال دی دا غو سره الله دی یعنی هغه کم مشکل دی امید او توکو خدا و چې دا هغه کامی ګټي دی چې دا هغه کامی جماعت چې د کم احسیت او د اختیار خاون سودا بنن د دې جو پښتنو ته حل کیږي ٹھیک ٹھیک یعنی بل افسوسناک خبره ده چې سانیا 8 اگست کیږي ډیر ژر دا کیږي خودکش و خودکش و ډیر ژر دا سټیټمنټ راځي راو ایکس وای زد دا و پکې د پاکستان سپریم کورټ راولاریږي یو جوډیشل کمیشن ټاکي یو کس ټاکي هغه هم د دیر شپنځه د شوز تیر دو بار ډیر درنه پیښه و زمر صوبایي حکومت د دې د پاره د سټې د پاره جی اډوکیټ جرنل د دې د پاره صوبایي حکومت نماینده دی هغه یې دلته نو زما سوال دا دی چې هغه بیا کم ضرورت دی چې رحیم زیارتوال غونډه سیاسي کارکون نن د دې دومره ښکار شیان باوجود هغه کومه مجبوری ده چې په الایز کې زه سره لرم الایز کې زه ومه زما سره چې نواز شریف په 1992 کې نه مناله نو ما سره زه دین روان سول ما غول ما تاسو سره د پښتونخوا د نوم خبره نه ده کړې ډېر صفا خبره اوس نن افسوسناک خبره ده تاسو ګڼئ کډ بل فرض تاسو چې کوم خبره کوي تاسو حکومت پرې خوده په هغه وخت باندې کدوې حکومت پرې نو تاسو ګڼئ چې دا مسلې به هواري شي نه د کی فرق دی اوس زدا وایم چې د یو ګوند صدر په هیڅ د یو کمیټي د ممبر په هیڅ د عثمان خان روزانه په سینټ کې بغاری دي په اخباراتو کې په ټیویانو کې بغاری دي چې یو خښت نهسته زه خپل فزیکلی کلل عثمان گورنر صاحب وایي چې یو چند عناصر دي هغه سی پیک او مغربي روټ ثبوت هاجي یعنی دومره تضاد به یک وخت زردار صاحب دا خبر خو واقعي ډیر زاد خلک کوي عثمان کاکړ صاحب دغه پروګرامونو کې راځي موږ خو خملګره دي هغه بار بار دا خبره کوي خو دا خبره چې اوس کوم وکړه نو آیا د ګورنر صاحب اشاره عثمان کاکړ طرف ته ده حنیف رحمان صاحب سیاست ټوک ټکلی نه دی جی هیستری ګرځه پرته ده په دې هیستری کې چنن موږ پر کوم ځای ولاړو دا د تاریخ مورخ لیکل دي چې د چر لاسه دویمه خبره ده دا چې موږ د کوم روټ خبره کوو یا موږ د کوم ملي مفادات خبره کوو یا موږ پر کوم ځای باندې ولاړو دا صوبه د پښتون بلوچ شریکه صوبه ده ٹھیک
د دې صوبې په سیاسي واک کې موږ بې برخې شوي وو له وخته زموږ غوښتنه دا وه چې زموږ تحریک پر مات شوی دی غوښتنه مو دا وه چې دلته به برابري وي که تر برابري راتګ پورې په دوو لویو چوکیو کې به یو چوکۍ زموږ شو یو به د بلوڅ وي دا واک خو تاسو اوس هم نه دی میلاو که نه وقول د دوی واک خو تاسو نه دی میلاو اوس هم دا واک بخښنه غواړم دا واک هیچ چاته هم نه دی میلاو دا واک هر چاته میلاو ده په دې واک دوی پنځه کاله حکومت کړی په دې واک نواز شریف اوس حکومت کوي په دې واک زه حکومت کوم تا بلوار زه مجلس ته نه پرېښودم دا یو ارتقایي مرحله ده دا اختیار به جمهور ته قدم پر قدم راځي دلته پروت نه دی چې ما راواخیست یا ده راواخیستل یې ځان سره کښېښوله مجلس بنیادي دا دی چې مجلس ته رنګونه او شکلونه ورکونګ دا جلا مجلس ته جلا خبره ده له اولې ورځې څخه زه ولې بلوچستان سو زه خو بلوڅ نه وم زه خو پښتون یمه زه خو د خپل تحریک برخه ومه زما خو به پلانی نوم وم دا چا د چا له لاسه او نن چې زه په کوم حالت کې یم زه به بیا دغه ځای ته ځم دا ګرد مجلس د سیاسي پاچاهانو په توګه درته وایم موږ اسپندیار خان شیرپاو صاحب سراج الاک صاحب فضل رحمان صاحب دا زموږ د پښتانه کې د پاچاهانو مسران دي دا مسری به هر ایشو چې راځي موږ وایي راسې پر کښېږنو دا به حل کوو او د ملي مفاداتو کوم خلک چې ستاسو په حکومت کې په ناستې تنقید په دې کوي چې یاره دوسره اختیار نشته واک نشته دوی څه ګټه قوم له رانه وړه ستاسو نه توقعات ډېر زیات ول که موږ د هغوی دوی د تنقید یا دوی د چې کوم نیوکه ده دا موږ سیټ ته کېږو موږ دا وایو صحیح شوځي که تاسو دغه اهداف نه دي ترلاسه کړي کوم چې دوی وایي تاسو داسې کوم اهداف چې هغه ترلاسه کړي دي تاسو ګڼئ چې که موږ په حکومت کې نه وی نو دا کارونه به د بلوچستان د پښتنو لپاره موږ نه وی کړی اغه راته وای غوا بنیادی تور باندې چې موږ د حکومت راغلی زموږ له زمانو زخه پر یو خبره باندې زموږ غاو مجلس وو چې په دې دوه چوکیو کې و زموږ ته د پښتانه ده بیا ور په دې لګیاو چې پښتانه ته راو بیا په دې لګیاو چې ګسر ځان ته راو نن موږ ځان ته راوړی دا ته چې کوم مجلس کوي چې د پلاني سړي پلاني خبرې ته اشاره ده د پلاني سړي پلاني خبرې ته اشاره ګورنر دی د ګورنر د ریاست نماینده دی دی څنګه وایي څنګه غږیږي دی به د ریاست ترجمانی کوي وزیر اعلی نه دی وزیر اعلی ته نه شته د سټیټ د نماینده ته راغږیږي زه عثمان محمود خان موږ چې غږیږو موږ بیا خپل حسیت مده په خپل حسیت شګیږو نو په خپل حسیت کې موږ د خبره یو ورځ مده پریشي ټیک د ریاست د نماینده په حسیت چې د وفاق نماینده دی ګورنر صحیح د چې کوم مجلس کوي ټیک شوږي ها زردوال سی تاسو نه سی کاکا سی سم خبر کو کتون کو تاسو هم په دې پروګرام کې برخه غوښتي شي زموږ د ټلیفون شمیره ده 0 ات 1 2 ات 3 3 3 3 0 0812833330 تاسو په دې پروګرام کې برخه غوښتي شئ د محترم مشرانو سره تاسو خبره کول غواړئ چې تاسو کول غواړئ پښتنه کول غواړئ تاسو د دوی نه تاسو کولی شئ او په دې شو باندې تاسو خبره کولی شئ کاکا صاحب هغه خبره پډا کړه چې به گورنر طرف تاسو کوم اشاره وکړه هغه ریاست نماینده دی وفاق نماینده او ما خبره کوي کوم چې ریاست یا وفاق خبره کوي دوی په خپل حیثیت کې به حیثیت د پښتونخوا ملي پارټي او سیاسي ګوند دوی هر خبره هر فورم ته خپل خبر رسولی دا دلیل تاسو غنی چې ټیک دی زما په خیال هني فرامان صاحب ډیر ټیم نه دی تیر زیارتوال صاحب خپل سیاسي کارکون پاتې شوی دی او په دې روډ په دې ګلې او په دې به ډیر چغې وهلې هغه چغې د نن هم د دې د پښتنو په غوږو کې دی هغه مخته تیریږي د دې مات ګډ جمهوریت سره ډیر زیات اختلاف په خپل ځای خو د دې یو مهمه برخه دا ده چې په دې کې خلګه شکر کیږي زه به د دوو نقطو اشاره وکم چې یو ډېر غټه غوښتنه وه چې د دې صوبه کې د پښتون او د بلوز په سل کې 50 بل نن د یو سیاسي کارکون په حیث درې نیم کاله تقریبا کیږي او څلورم به اوس په دې بل بجټ پر راځي رحیم زیارتوال صاحب چلو ګورنر به موږ د ریاست نماینده وګڼو د مشر رور به نه وګڼو زه به دا وایم چې په دې څلور کاله
که دغه 50% وسایل باندې پښتونخوا ملي امن پارټي د دې د پښتنو د اشاره وکړه چې موږ محروم کړل شوي هغه محرومي در کومه ځای راغله زما دغه دا ده چې په تېر ګورنمنټ څخه هم دا مال پښتون بیلټ په ډېر لاندې پرسنټیج روان دی د دوی د حکومت د راتلو نه پس نور نور هم لاندې تللی دی یعنې 50% زما مطالبه وه نالی او ٹینکی نہ ہو سولر نہ ہو تو پښتونخوا ملی امن پارٹی او ډیر ښکاره خبر ہو چې زما په دې صبح کې 50% وسایل او زه په دې صبح کې هم دغسې زه حق لرم زه وزیر اعظم راکلی سم بالکل یعنی زه به دا پوښتنه وکړم چې د سیکنډ لارجسټ پارټۍ په حیث د ترډ پارټۍ سجیشن د پښتونخوا ملي امن پارټۍ د پاره راځي دا یو ډېره نادره موقعه وه زه ولې خپل ځان نه کوم پیش سیکنډ لارجسټ پارټۍ پښتونخوا ملي امن پارټۍ د بلوچستان په تاریخ کې او دا راځي د ترډ پارټۍ مجر وزیر اعلی جوړي تاسو دا خبر دی چې داري سره من چې ته گورنر خبر کیش دا صرف د ریاست نمائنده دي نو ما به وزیر اعلی شي پخت دا ریاست نمائنده کې به دا خسته وي ټیک سوسی مسلم باغ نه مونږ سره یو کال لري تاسو سره خبر کول غواړي جی السلام علیکم وعلیکم السلام ارور سو خبر کی نوم دراته وایا عبد الخير له مسلم باغ زه خبر کوم دا چا سره خبر کول غواړي او سره غواړي ارور جی لا دا ما به تا کا سوال کوم جی جی پلیز سوال مدا دی چې په سینک کې داوود سیرالیزای چې دی هغه چې د کمی کمیټې چیرمن دی جی زما له ده دا سوال دی چې د تر اوسه پورې پر دې باندې ولې استعفا نه ده ورکړې ټیک ټیک داوود چکری صاحب واری کی سوال دی چې هغه د کمی کمیټې چیرمن دی او سینټ نه استعفا ولې نه ورکړې هاو سټینډینګ کمیټان تاسو ته په پته یا ابو خیر ور شاید په دې باندې دغه نه چې دا د حکومتي فورم نه وي ټیک دا د اپوزیشن هغه نمائندگان چې هغه د حکومت پر دغه چک ان بیلانس او دغه باندې خپل ژغا کوي دا د سرکاري او دغه دغه زردوال صاحب دوی خبره وکړه چې یقینا د عوام د ریاست نمائندګي ګورنر پځی کې مونږ بداسي وایو مونږ بدانه وایو چې هغه د محترم مشر مشرور دی محرومیانی سمره حد پوری کم شوه هغه لږ مونږ ته پډا کوي زه حنیف رحمان صاحب ستا او د ټولو صوبې تر مخ زه د حساب کتاب والا سړی د چې د صوبې څه تاریخ اوسېدلی لا تاوله منګل صاحب چې راواخې چې د اول وزیر اعلی د دوی په کومک راغلی له هغې ورځې تر نن ورځې پورې په مالی بجټ کې زه د ګرد صوبې تر مخ دا ثابتوم چې زموږ ونډه قطن نه ده کمه سوې پاتې سو ده چې موږ ځو عیني برابرۍ لر دا د صوبایي اسمبلۍ یا زموږ د مینډیټ شاید دا دغه نه دی د دې اصلاح کومه موږ د صوبې واحد لارجسټ پارټۍ سیکنډ پارټۍ موږ نه وو دا نور خلک آزاد کامیاب شوي دي بیا مستملګري کړل لیکن موږ په خپل تعداد او شمیر زه دته وایم محبت خان ککا لږ به له موږ سره رښتیا کوي او واقعتا اخلاص له برا سره ځي دا زموږ میجارټي په مینارټي څنګه بدل سول او په دې صبح کې دا کوم حالت پر موږ امپوز دی دا حالت زه خو برټش بلوچستان زه خو د خپل وطن برخه بکېدم زه بلوچستان چې ته پارسم او نن چې ماته وای پلانای شي زه ثابتوم چې په کوم کار کې د به هم نوم راخي زه به هم جواب ورکوم د جواب دی رنګه چې په کوم کار کې په کوم حساب کې زه له پلانې د غلی ودلم پات سودا خبر چې پښتون وزیر اعلی چې دا ګرد سیټان د پښتانه ایم پی ته ورکوم بلوس بو وزیر اعلی راځي په دې چې دا وخت د حساب غلط دی او د حساب چې څنګه غلط شوی دی چا غلط کړی دی دا په خپل زستا تر مخ ژدمه موږ د اتنې مردم شماري بایکاټ د یو دلیل وراسي په توګه باندې موږ دا بایکاټ کړل یو ارمی اتاختر اتاولا منګل موږ مردم شماری ول دویم ور زوی کول د د مردم شماری کول افغان ماجر رجستریشن او پلانای مجلس او یو شی نو دا ګډ دلیو د کول اوس چې کوم تاریخ راغلی دی چې موږ مردم شماری غواړو
دا مردم شماری دا یوه چې موږ نه کوو څلی نه کوو او هغه خلق به قاعده درې لکه دي که دوه لکه دي که څلور لکه دي دا رجستر شوي دي په نادرا کې رجستر دي یونیسکو یونیسف سره رجستر دي دا کوم پیدا کړي دي اوس نو مجلس بنیادي دا دی چې دی څلی نه کوي نو په دې خو موږ سر خلاصېږي چې دی نن څلی نه کوي او اته نوي کې څنګه کوله اتلس کاله بعد چې دی نه کوي اوس د فارجي او کال دی اوس ما د فارجي خبر کمپلیټ کیږي نو په دې کې زما دا مجلس دی په دې کې زما دا خبره ده چې زه یو ځای ته ځم له حساب سره ځم او د حساب د پار حاضرم چار چاته ورکوم په دې معنا نو که دا د مردو شمارې مسله ده که دا د سی پی ایک مسله ده که دا د پښتانه د اختیار مسله ده که دا د پښتانه د برابرۍ مسله ده پر یو خبره د یوې ورځې لپاره لې چا سره موږ په دې کوم حساب اور کول تا غوي تیار زی خو موږ سره یو کالر زی دوس د لپاره ګور سوق د کوم جن السلام علیکم جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام علی فرمان صاحب څنګه ډیر مرنه رو سو خبر کې د کوم جن د مسلم بار خبره کوم یا مطلع کا کړ جی کا کړ سه خبر وکړي جی محترم مشران ناس دي او بل څه ما رینجر سوال ساز دی سوال دی جی جی پلیز د یو شپ شتنه ز کوم مرځ اتوا تاسو د ترننه پوری پسیټیک په والا باندې دوی کوم आवाज پورته کړی دی موږ خو یو आवाज نه دی لیدلی د دې ته نو اوس موږ کار چې دوی صبحی مشر دغه په هرځ کې لګیای هر هر فورم کې خبر کوي کنه اوس موږ کار دا دوی په خپلم کوي زما پر سوال دا یو شی ز د شوم علي برمان صاحب جی جی زما پر سوال دا دی چې دوی به د برابرۍ ناره ولا چې د پښتون بلوس برابرۍ به وي په دې سبه کې کومه برابرۍ سره نه پوره راغل کیده بل سوال زه دا چې کوم چې تا به د جنوبي پښتونخوا تا تر ننه پورې په اسمبلۍ کې د خلک باندې ګایدلای بالکل ته پر دا مجلس باندې ګایدلای بالکل یو شی نشته مرنه جډیر مرنه ډیر مرنه زردوال سپتا سوالات ځوږی باورې ده نو اول سوال د دا د چې ګوا په صوبه کې د پښتون بلوس برابرۍ ما بیان کله او دوبار وې ده په دې کې لسر او دوبار دورول نه په کابل کې وشو نه دورول وایم په کار دی نه په دې کې داسې مجلس ته او دویمه خبره دا ده چې د کوم ځای پور د صوبای اسمبلی مجلس ته په صوبای اسمبلی مجلس کې موږ پر دې موضوع کتن خاموش نه پاتې سي او دا دریم سوال چې دوه کې دغه واري د جنوبي پښتونخوا خبره د څه وکړم زين می خلاص مله خو خبر حل جوابات نه هوته میراو جنوبي پښتونخوا ور د موږ مخ کې دا وویل کنه پر سپیک باندې خاموشي پر سپیک باندې موږ خاموشي نه د اختیار کړی او زه په پوزیشن کې نه یم چې دا رنګ نار وکم لکه دای چکی لیکن چې پر کم پور باندې پر پور باندې ما چې په آل پارټیز میټینګان کې سوي وم چې په پلان کې سوي هم تاسو غړي د دې نه زیات جارحانه پن یا شدت یا د دې نه زیات په غټ فورم باندې خبر لګ نشي کېږي تاسو دا وایي دا زه مطلب دا دی چې کوم ځای راغلی دی تاسو ته خپل حق دا صاحب سوي دی زه کمیټې ته ورغوښتل سوي موږ دا ګټ صورت یې علي شي چې دا حسن اقبال صاحب ستا په تقریر ته خلکو ته اطمینان نسي ورکولی په عمل کې بکې عملي قدمونه باندې کاکا صاحب هغه خو ویل کنه چې مونږه حساب ورکول ته تیارو مطلب لکه راشه را سره کینه بالکل په هر فورم باندې مخبر کړی دا تاسو غړې دوی څو کې اې د حکومت پر لکه دغه بهر خو نه کنه بیا د دوی خبره په کوم فورم دوی خبرو کې په اسمبلی کې دوی خبره کوي په چور سره کې په میټینګز خبر کوي اسن اقبال دوی خبر رسولې ده بل کوم داسې عمل پکار دی چې تاسو به حیثیت د اپوزیشن یا به حیثیت د پښتنو یو بل نمائنده جماعت تاسو اطمینان وشي مطلب دا اوس ډېر ښکارا خبر رسوله چې دا څنګه چې زیارتوال صاحب کوم خبره کوي نن ولس په دې پوهېږي چې به یک وخت دا دوه خبرې نه سره کیږي ها یا خو لکه څنګه چې د ولس د مال تقاضا کوي چې یا خو د دې حکومت حصہ د دې ټول میرومۍ زموږ وره ها تاسو به هم دا جواب مې راکوي سوال هم زموږ دغه خوړو کې شند د مې ماتو ویل شو د ماخلو تاسو به دا جواب بیا مې راکوي کتون کو ورا شند د مان د مې بعد پس راځو تاسو په پروګرام کې برخه غشتي شي راځو د بیک نه بعد کو پروگرام کې بیر تار کله هم محمد خان صاحب ابوی خو خبر وکړه دوی ما ماغه سوال چې کوم داسې عمل وشي کوم داسې فورم مان دوی دا خبر وکړي دوی خو په فورم دا خبرې کوي چې تاسو اطمینان وشي تاسو مين د پوزیشن فورم یو د رو بازار دی کلاسې پلا چوک دی
چې زال ته کوم خبره کوم او کچیر زه د واکو د اختیار خاوند يم او دا واکو اختیار ماته پښتنو را کړی دي دا ماته د بل چا په ایمانې ملو سم نو زه د ژوب چې کوم خبره کوم ازه بیا د اسمبلی په پلورم کوم زه په مشترکه مفادات کونسل کې د سپیک په والا هم هغه خبره کوم چې کله زه په مسلم باغ او په چمن کې کوم دوی داسې نه کوي دا نه ده سوي یعنی زه دا په مشترکه مفادات کونسل کې د مردم شماري زموږ وزیر اعظم وزیر اعلی کلم کلم مخالفت کړی زیارتوال صاحب په څنګ ناستې فورم ته چی شته فورم دوی خدا وی کړه فیصله یار د اختیار حصول د دوی د وینا تر څخه بل خبر عمل نه کنه زبتا ته بل خبر او انتقای عمل نه کنه رحمان صاحب دا هر رای چې کوم ده هر رای د دوی وزیر اعلی دا مکتوب وارو نه وزیر اعلی مخالفت وزیر اعلی مخالفت کتر نه ذکر مخالفت دا مال د دې صوبې در ټول لو مستند وزیر اعلی مستند مفادات او غمسل کې وزیر اعلی مخالفت کتر د دې الزام غلط فرنچر فرنچر کور د هم زیارتوال صاحب په کانسټیټیوسي کې د دوی په احتجاج دي او واقعي احتجاج دي خلک تنگ دي چې اف سي ناجایز غونډه ټیکس اخی همدا صوبایي حکومت دوی پټي ملګری روزانه هر ترې مسلې گئیش زه د هر ترې مسلې صوبایي د ضلع مصر در شوی داغه بیان در شوی ما چې هر ترې میاشت بعد ان فرمان صاحب او دی اف سي ته اکستنشن صوبایي ګورنمنت وکړي خا اوس فورم ته چی شته و فورم ته یک مشترکه مفادات مطلب دا ته موږ ته ځای چیک دی مصوبای په پینو فردغ نش ځای دی نه شته دی په پاتې نه دا غزا دا مطالبه دی چې دا راځي مشترکه مفادات کونسل کې وزیر اعلی مخالفت نه کړي دا یو ذمہ دار او غړو ان فرامن صاحب ته د خدای ژوند در کې مطلب د نواب حسن اولا غ سټیټمنټ تا مخ ته شو چې هغه اول نه سره دي چې د اول د ټول وزیر اعلی نام مخالفت کوي ټیک شو چې موږ مشوري باندې کیږي او پټن وکړي نه د سوي زه یو بل ارستا په خدمت کوم در ټونو نه زیات مردم شماري د محمود خان پالکا کې وسو پټن وکړي خوریم زرتوال بایکاټ وکړو تلیانه د خلکو وړلې په کوټه کې نو وسو په ژوب کې نو وسو چې څومره مردم شماري سره د بیا سنسس پراتی دی ریکارډ براوخو چې د محمود خان حلقه چې کوم مردم شماري دا خبره شي دا آیا که وزیر اعلی بالفرض مخالفت جی پلیز علی فرمان صاحب موږ د مردم شماري بایکاټ کړی دی که د محمود خان په حلقه کې سوی د محمود خان په کې دی زیارتوال په کې دی ککړی تا ده اړه یې پر محمود خان باندې خو مجلس دا به جلا دی موږ به کارت کړی دی او د ګردې صوبې مردم شماري د ټول ملک په پرسنټیج پورته سوی ده په هغه کې د تر مخ ثابتوم چې زما د ریس سیو چې سټان رااله نو ما ته رااله تا ته رااله تر بل چا زیات رااله د کومې اسمبلی دوه درال په درو کې د صوبای اسمبلی د ګردې جلا بیانو څو سټان راغلی دي یو ول سټان راغلی دي او تا ته راغلی دي ټیک ستا وطن ته راغلی مجلس ته دی چې بیا هم د خبره کوم چې موږ د حساب کتاب والا خلګیو د حساب کتاب کې که چا ثابته کړه چې موږ په حساب نه پیدلو په جذباتو کې وو په پلانا کې وو دا قطن نستان وجود لري د پاکستان مردم شماري اوس فوج خواست کړی دی چې موږ نه یو خلاص مردم شماري کې موږ غواړو فعلا ممکن نه ده اعظم د خکړې ده لیکن مردم شماري داسې ده چې مردم شماري به کیږي په مردم شماري کې موږ په دې صوبه کې ککبرونه څوک را استابیل هم ورته ته یو خبره بل درته کوم نادرا موجوده ده ورور دا یو جګړم نه غواړي نادرا موجوده ده ریکارډ موجود دی نادرا دی ریکارډ را وغواړي نادرا دی خپل ترتیب جوړ کی دا کېدلی سي او موږ به دا ثابت کو چې ګا موږ د حالت چا چولیو او په صحیح مردم شماري کې موږ پر کم دی یو خبره لا بل درته کوم د پښتون د بلوڅ په معنا شلاره داده چې زه بلوڅ د پنجاب برابر بولم او په دې صبح کې بیا مالک یا پلانای سره را ولاړی چې دای بداوایي چې بل پښتون لږ دی بلوڅ تر زیات نو دا لږ بلوڅ خو ما یو موږ یو ځای په دې کې راغلی یو چې موږ د پنجاب هم برابر کړی دی ټیک بالکل جی موږ به دې ځای ته ځو و چې کومه اسمبلی راځي هم دې ته به ځو د سینټ اختیارات هم زیاتو مطالبه وکړو او چې کومه اسمبلی راځي د کومه اسمبلی ووټ هم د ځای ته بیایي چې زما د پنجاب ووټ به په صدر کې او د وزیر اعظم په اعتماد او عدم اعتماد کې برابر وي په خپل حساب سره تاسو ګڼئ تاسو صحیح روان دي ټیک شو چې موږ سره کال درته هلو السلام علیکم د ټلیفون आवाज رو نه بنګه السلام علیکم د ټي وی आवाज سوري هلو السلام علیکم وعلیکم السلام رو نه چا ته پوښتنه کول غواړي اسو خبر کیو د کوم ځای نه
اصغر خان خبری کوم د کوټ شهر جی پلیز چا سره خبری کول غواړی د محبت خان کاکا سره خبری غواړم جی جی زه د کوټ شهر سره مرد کارباریان خلق یو جی مرد پدا باندې فخر کوو چې نن سبا کې امن دا حکومت مو سره وعده کړی او نن مرد پدا حکومت باندې فخر کوو چې مرد امن راوستی ٹھیک از مرد د چمن لارې راسم خپل په چمن کې کار سعودي محمد خان کاکا ته زه خپله دا خواست کوم چې ته یې واري په سبا کې وګورځه چې په دا 50 کاله کې داسې ترقیاتي کام زما ته زه تا چیلنج در کوم ته ماته داسې کار ښکاره کړه چې د پښتانه په حکومت کې داسې کار ته بیا زما یو سوال دا دی چې برابري څه شته ته وایه برابري موږ دې ته وایو چې دوه سیټه دي یو سیټ په زموږ یو په دې برابري موږ دې ته نه وایو چې په سبا کې دیوال را کړه چې موږ برابر کړه موږ په سیټانو برابري غواړو ډېره مننه ډېره مننه امن راغلی دی ټیک سوزی او بهسی جو تاجر هغوی یو خبر وکړه او چمن لارا چې هغه بالکل پوره نه شوه دا د دوی کریډ دی دا خو منی کنه جی زه به دې دغه د حمایت کوم خو لږ هغه ټوک د غوږ نیولی چې په کوټه کې ډېر شامن راغلی دی په ثانیه 8 اگست کې زموږ شپېته وکلا د 24 کالو سفر چې پښتنو کړی وو دا په لحظو کې لاړو په پی ټی سي کې هم زموږ د دې صوبې غریب کیډټس شپېته اویا کسان شهیدان شوي دي ډېر شه من راغلی دی شاه نورانی واقع شوې ده دا ورور شاید په دې یا خبر وي یا به نه وي او کومه د چمن د لارې خبره چي ده په چمن خو نن خلک او پکر ته مجبور شوي دي د چمن تاجرانو سره نن پوښتنه وکړه د سمونګلینګ په نامه چې کوم سکیورټي فورسز شته د چمن راځي حنیف رحمان صاحب ته به یو لس ځای درې او د یو لس ځای به درې تا سره به یو پیکټ تر سره اتدادن سره تیرول او دې ته د سمونګلینګ نام ورکول شوی دی هم دغه ګټي خوراغلی دی دا موږ منو چې دا ګټي په دې حکومت کې رالی پښتنو ته امن ملاو شو د پښتنو هغه دیرینه ارمانونه چې پات واغه کمپلیټ شو پښتنو ته نوم ملاو شو پښتنو ته په سلو کې 50 حصہ ملاو شو او پښتنو ته چې کم د بایکاټ خبره ده د مردم شماري په حواله یعنی نن موږ دا وایو چې موږ غواړو مردم شماري نن ته ولې غږ نه کوي نن په دې ټریجری بینچز ته ناستې ته آواز پورته کړه زه ستا در شا ولاړ یم ته نن دا خبره نه کوې نو دا ورور چې کومه پوښتنه وکړه خپل نظر او بالکل تاسو جواب میلاو شو سره تاسو صاحب د چمن د تاجرانو په حواله دا خبره موږ ته بار بار رسېږي هلته کې تاسو ولته مشران د نورمندګاندي حنیف رحمان صاحب پخوا پر دې لار باندې زوس زایا دغه غلو زمرک صاحب د زموږ نماینده و پر دا غلو یلار باندې د ماشام لازانه بعد ولک کولت لایسو نن چې کوم فورسز ولاړ دي دا فورسز نن چې شي کی مثال کوم کار کوي دا لسره تر پای غلطه ده چې تاجران اوس په عذاب دي که تاجران په عذاب دي نو په کوټه شهر کې حضرت علی خبرو که دوی د کوم ځای مال خرڅی دا مال له کوم ځای زرا غلې دي دا چار رسولې دي خو دغه لوی لارې د تجارت کا په دې تجارت کې یا سودا یا پلانې کار کوي یو ایجنسی کړی وي یا د خړی په کار د دوی سار بیان ورکي او وایي چې دغه ایجنسی وا پر پلانې ځای ولاړ ولا مې دا پیسې واخست موږ به دې نوټس واخو دای که په خبر دی نو زه سره نه د دنیا ونه خبره کړی به تاسو خبر شئ دا کې الزامات موږ لګو دا الزامات نه په کار ټولو پوینت خبره کول ټولو پوینت خبره په کار دا او دویمه خبره دا ده دا په کار دې تسلیم کی دا کوم واقعیت چې سوی دا د چوسیات کې دا بدمنی دا د شتګردی او خودکش چې دا امریکای نه درو کاو کړی برتانیې نه کړو کاو زه هم په دې کې تاسو وایم چې ګرد د جهاند د شتګردي شکار دی لیکن غلط نسته کاکا سیب لکه موږ حقیقت پسند شو دا د سونه غنی چې د کوټې د سانحات سم رشوې دي دا د پښتونخوا ملي پارټي یا د صوبایي حکومت د وسن لوی خبرې دي دا خو تاسو مني کنه دا چې او دا چې کړه پښتونخوا کې تاسو حکومت سمره جمع کې شوی وي دا افتخار صاحب زوی جی په کوټې دا خو ګره دا شایان خو ګرد ستا دا مو تاسو په حکومت کې زوی کړه پښتونخوا کې تاسو جګړې په علاقې کې ژوند کوه اني پرامان صاحب او دا ګرد د خته د دې په لپیټ کې ده کڅړې ما ته وایي چې نن شپې ته سمکه په تاریخ کې ودام ثابتو چې د دې خلکو په لوازم کې نظم کوم دا مطلب خاص اخري پښتنه دغه
آیا په پښتونخوا کې هم دماکي چاودنې کېدې ستاسو حکومت نو تاسو څه ګڼئ چې هغه ستاسو ناکامي وه خدا خدا هغه بین قومي چې کوم فضا جوړ ده تاسو نه ګڼئ چې دا د هغې برخه ده بالکل دا دهشتګردي انتها پسندي رجت پسندي د کمه ځایه را روانه ده څو ټایمه را روانه ده دې کې هېڅ شک نشته خو کله چې زموږ په حکومت کې موږ وو موږ هغوی چیلنج کړ یعنې نن دلته خلک دا وایي وایي دا زموږ چالاکي ده دا زما سیاست دی چې زه وو هغه سره تیریږو ته ورته ودرېدلې یعنې موږ ته تانه خلک راکوي چې ته دهشتګرد ته ودرېدې تا تاوان راوړي تا پردۍ بدي راوړه ته زما غوندې کرکټر ولې نه کوې خپل زه دی نن تیریږو د همده په علاقه باندې هم زما په علاقه باندې موږ ټول دا خلک وینو ډېر ټیک ټاک چې دی هم چې موږ تیریږو را تیریږو د یوې ورځې دپاره ټینشن نه جوړ کېږي دا مفاهمت چې کوم دی دا د کام پر بنیاد د کام د سر پر بنیاد دا مفاهمت زه د ټینکۍ د نالۍ او د سولر په مقابل سنګل مفاهمت نشته له هیچا سره نشته نه مشکړی دی سړی د ګوته پرېږدي چې دا دهشتګرد دلته ناست دی د دهشتګرد علاج څه دی خبره دا نه ده چې موږ له چا سره مفاهمت کړی دی زما په علاقه کې زه تیریږم دی ته را تیریږي نه مفاهمت شته نه دویم مجلس ته نه دویمه خبره شته مجلس بنیادي دا دی چې موږ په یو کانفلیکټ زون کې یو دا به تر ډېره وخته وي دا نه ده چې پکېږي دا به وخت علي دا دهشتګردي څنګه ختم کېږي د جهان دا څنګه مسله سوه زموږ څنګه مسله ده او زموږ پر خاوره باندې څه څه کارونه وسو جرتو صاحب زموږ وخت بیخي سر ته رسېدلی دی ستاسو ډېره زیاته مننه خدای مو بیا بیا راوله نور پروګرامونه به انشاءالله کوو تاسو بیا زحمت لګوو اکا صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه خدای مو بیا بیا راوله ډېره زیاته مننه تشکر کتونکو پروګرام تاسو ولیدو مقصد صرف د پروګرام دا و چې هغه ایشوز په هغې باندې موږ خبره وکړو کوم چې عوامي ایشوز وي او په کوم باندې چې سیاسي ګوندونه د کوم خدشاتو تحفظاتو اظهار کوي چې هغه موږ په دې پروګرام کې ډسکس کړو چې دیو بل د نقطه نظر نه هم نه صرف دا چې دوی خبر شي بلکې اولس هم خبر شي خپل کوربه حنیف رحمان رخصت ورکوي خپل ډیزاز خیال ساتئ د لوی لپاره